ثم استوى بیا جلوه افروز شو علی العرش پس تخت سلطنت باندې علی العرش په عرش باندې بیا الله جل شانه استواء فرمایلا استوا معنا ناستا نو الله جل شانه په عرش باندې تشریف فرماشو نو دا د متشابهات نه ده متشابهات حکم مونږ ویلو چې متشابهات څه ته ویل شي نو هغه سيزونه دي چې امام مالک رحمه الله د دې په باره کې فرمایي د متشابهات په باره کې چې ایمان په دې باندې راوړل واجب دي چې استوا یعنی تشریف فرما کېدل الله د لپاره ثابت دي په عرش باندې نو ایمان پر راوړل واجب دي چې دې شي وي دي کیفیت نامعلوم دي څنګه ناشته الله څنګه جلوه افروز شوی دي دا کیفیت د نامعلومه دي بس موږ په لندو الفاظو کې دا وایو کما یلیق بشانه څنګه د الله پاک د شان عظیم سره خی بس اک شان الله تشریف فرما شوی دی کیفیت نامعلومه دی کیفیت معلوم نه دی او سوال ترنه بدعت ته کو سوال کی چې څنګه ناشته نو د صحابه رضوان الله علیهم اجمعین د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه د دې په اړه کې سوال نه دی کړي کوم چې متشابهات دي الف لام میم یا د الله جل شانه د لپاره د لاس ذکر راغلی دی د پنده ذکر قران کې راغلی دی موږ دا ثابت دي کما یلیکو بشانه څنګه د الله د شان سره خای د سینې څنګه لاس زما دي د الله دی دا خو د متشبهه چې کوم دی عقیده ده په دې خو انسان کافر کیږي نو الله تشریف فرماشي وي په عرش باندې خو څنګه د الله د ذات سره او د الله د شان سره خای نو امام مالک رحمه الله فرمایي چې په دې باندې ایمان واجب دی چې بالکل د شي وي دي کیفیت نامعلومه دی او سوال د دې خبرې باره کول چې څنګه الله تشریف فرما شوی دی په عرش باندې دا بدعت دی او انکار چې توي نه دي شوی دسه نو انکار ته نه کفر دی نو دا سره یاد کړئ چې څومره متشابهات دي په هغه باندې ایمان واجب دی چې دسه شوی دی کیفیت د نامعلومه دی چې څنګه شوی دی څنګه مناسب الله پاک کړی نو دا کیفیت نامعلومه دی په دې کې به ګوتې نه وای او د دې کیفیت په اړه کې سوال کول چې څنګه شوی دی دا بدعت دی او سلورم انکار ته نه کفر دی نو مونږ وایو چې د الله د لپاره استوا ثابت ده ایمان به زمون کلک ایمان دی چې استوا ثابت ده دویم کیفیت نامعلومه دی مونږ ته پته نشته دی بس څنګه چې د الله د ذات سره خي د الله د شان سره خي دا خبره مونږ کولی شو دې نه سوا بل خبره مونږ نشو کولی او دریم سوال مونږ نه کو چې څنګه ناشته الله پاک په عرش باندې څنګه تشریف فرما شوی بس دا زما ذهن کې نه راځي څنګه چې د الله د ذات سره خي د الله د شان سره خي او انکاروم نه کو چې استوا نه د ثابت انکاروم نه کو ځکه انکار هو د قران نه انکار شو او کفر دی نو استوا او دا رنګ څومره نور متشابهات دي قران مجید کې ذکر دي ید استعمال دي ساق پنده استعمال دا د پنده ذکر دي د الله په دې ټولو باندې ایمان راوړل واجب کیفیت نامعلوم سوال بدعت انکار کفر